کدی ماشوم نه تاسو بچی تا تا ته دې ته کې چې جو ارګرو دې هغه کم دې دې ما تا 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 دا مخامخ ډیره تی دا دا ولا بچی ځان ته سوال پاتې یو لږ کسان راغلل اغا سير تتلع رشا Go to placement زته دن نور زته زما فکر مو کوزه د کلکې نه نگرانی کوم ما فریدا زا زا Hands up, hands up!